شکریا دا کومه د زمونږ د دې مرګرو او هغه ملګرو چې کم پړګن تعداد راغلی دي. زه هر کله وې مغه ملګرو ته چې کم مونږ سره په دې کاروان کې شامل شو زتمندو دا د خوشاله مقام دی. تقریبا زیاتر مرګري د دې کلی مونږ سره په دې کاروان کې شامل شو الحمدلله. دا د خپل د عزت قابل عزت چې را مونږ ته عزت په نظر او قتل او مونږ سره په دې کې شامل شو. دا الیکشن چې کوم روان دی د هر چا خپل یو سوچ یو نظریه وي د سیاست او دغه په باره کې. خو زه دلته برملا دا خبره کوم جی چې دا سیاست یوازې الیکشن نه دی، سیاست د خدمت نوم دی جی. دا الیکشن د سیاست یو وړوکې غونډې ثمرات دي. یاره خپل منشور خلکو ته واضح شي، هر ځای ته لاړ شي سړی خپل منشور واضح کی، خپل وته زوړ وخت مو خی راتلونکي وخت مو ته ووایي چې یاره زموږ به دا کو. د هر سړی له راغلی دی جی خپل منشور هم بیانوي، خپل کارنامې هم ښیي چې ما دا کړي ما دا کړي دي. الحمدلله مونږ چې کم پلیټ فارم نه کم دغه نه الیکشن کوو نو هغه مونږ چې وینا ته ضرورت هم نشته چې ووایو چې یاره مونږ دا کړی. ټول کلی په خاص کر تحصیل شبکه درته اخکاره دي، هغه د وینا ضرورت هم نشته چې زمونږ پارټۍ ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپاو څه کړي دي او څه کولی شي. زه خوش قسمتی ګڼم خپله چې یاره اونن پې شکر وباسم. الحمدلله ما داسې فیصله کړې ده چې یاره زه فخر سره یو ځای کې په اسکو سترګو درېږم او ووایم چې یار زه د هغې پارټۍ حصه یم او ملي رهبر آفتاب احمد خان شیرپاو په سره ولاړ یم یو ځای. زه فخر سره دا ویم ځکه ویم چې هغې کم کارونه او کم سیزونه دی زمونږ خاص کر تحصیل دپاره څه نه څه کړي دي نو هغه بل چا نه دي کړی او نه بل څوک کولی شي. دا شاته لس کاله تاسو قتل چې دا کم دغه باندې تیر شو زمونږ وخت نو هغه وجه همدغه وه چې زمونږ په منځ کې یو خلا راغلې وه د آفتاب خان قومي وطن پارټۍ او د عوامو په منځ کې. تاسو هم خبر یې چې هغه وجه څه وه او هغه چا وکړل، هغې ته به نه ځو. نو زه صرف دا وایم چې هغه ظلم شی و چې یاره هغه آفتاب خان اقتدار نه یا د عوامو نه لرې ساتلی و، هغه ظلم شی و د عوامو سره ظلم شی و، د دې رای سره ظلم شی و، د دې حق والی شی و. د هغه په حق کې ووټ اچولې شی و خو بیا هم نه ورکړې. نو زه وایم چې انشاءالله راتلونکي وخت بیا د هغه دی ځکه چې د عوامو هم په دې باندې پوه شو چې څوک نوم پې هغه هم پوه شو. ډګر یې وخوړې ټولو ټولو ډګر یې وخوړې چې یار دغه نه بغیر دا مسایل دا سیستم دا چلیږي نه. زمونږ راتلونکي منشور هم د خدمت دی. زمونږ صرف او صرف پروګرام دا دی چې یاره دلته چې کوم مسایل دي د تحصیل شبقدر کمې محرومې دي ختمول دي او هغه الحمدلله زه بیا په دعوې سره وایم چې هغه زمونږ نه بغیر بل یو قسم نشي ختمولې. او هغه زه وایم ګینې عوام او عوامو دا تسلیمه کړې ده. عوام په دې پوه دي الحمدلله چې دا څنګه پروګرامونه دا کم دغه شمولیتونه مونږ سره کیږي دا نښې دي او مونږ دوه درې سرپرایزه ورم کړل او یو څو سرپرایزه پاتې خو اخري سرپرایز دا د دعوې سره وایم د دې دا خبره یاد ساتی ریکارډینګ به هم وي چې اتمه فروری باندې به دي اریانی چې دا خلک څنګه داسې راپاسېدل او دې اړخ ته راغلل. زه شکریا دا کومه دا خلکو په مونږ اعتماد
الحمد لله مونگا قومي وطن پارٹی او بیا مونگا ذاتی ځان خبر کوم چې هر میدان باندې ولاړیو مونگا ما په سونه وخت چې دا سیاست کړی دی اته کالم یو شو الحمد لله زما او داوامو په منځ کې کو دواو کنه واه خو چرته یو خلا نه دراغلی هر وخت زه عوامو په منځ کې ولاړو ما زه په دې فخر کوم زه حیران دې ته یم چیرا یو سړی عوامینی نو څنګه عوام میزان ثابتی ډیر خلک داسې چې هغه عوام کنی او بیا راشي همدغې عوامو نه ووټ غواړي دې کې فرق وي عوامي سړی هغه وي چې هر مسلې هر دغه باندې ولاړي کارونه هر یو کیږي نه کیږي خو کم از کم په میدان خو چې ولاړي جي دا کم ماحول چې دوی جوړول غواړي اوس دا غلط دی هغې مزمت کومه جي دا غلطه ده زه بار بار دا خبره ما بار بار د میډیا په وساتت د ملګرو په وساتت هر ځای کې ما دا خبره وکړه چې یاره ټول قابل قدر دي زموږ دپاره سونه پاټیانو والا دي عزتمند دي قدرمند دي مهرباني وکې دې پاټو مشرانو ته یم ویم او کشرانو ته یم ویم زموږ رونه دي زموږ کلیوالي ده د دې سیاست نه بالاتر زموږ یو رشته ده هغه د شبقدر په نوم باندې یو رشته ده مونږ کلیوالي مونږ رونه دا نن الیکشن دی هر سړی ټوپۍ په سر کړی دا الیکشن تیر شوي او دا ټوپۍ هم دي یاد ساتئ په دې ایشوزونو باندې یو بل سره تربګنۍ دا ایشوزونه په کار نه ده چې راشي هم زه به ولاړ یم ته به زما ادیرې کې ولاړې زه به ستا ادیره کې ولاړ یم یو بل ته به ولاړو جرګو کې به یو بل سره سترګې ملاوو دا شی هغه ځای ته مه بوځئ چې سبا بیا سترګو ملاوېدو ځای نه صرف دغه پیغام دی خپل خدمت وښوئ خپل پروګرام وښوئ چې یار کوی بس او بل زه ته لنډ اوږدوئ ما الحمدلله زمونږ عوام چې دي باشعوره دي هغې ښه پوهېږي که زمونږ یې هم نه وایو هغې ته پته ده چې څوک څونه اوبو کې دي نن سبا دونه باشعوره دي خدای شته چې په مخامخ ورته یو کس تیر شي ورته پته ولګي چې دا دونه اوبو کې دی هغې نن سهار سړی پوهېږي که زه ډېر هم خپل صفت وکړم خو چې یو څه مکړي نه وي نو هغې باندې څه کېږي نه که یو بل هم زما صفتونه کوي خو هغه خلکو ته پته لګي چې کوم حقیقت دی او کوم دروغ دي صرف دقې له راغلی یم چې فیصله ښه سوچ سره وکړې راتلونکی وخت دی پنځه کاله دي چې ووټ ورکوي د هغې نه مخکې د خپل کور حالات د روزګار د بچي صحت د سکول د تعلیم او ګیس بجلی بنیادی کم سہولیات ته زموږ هغې باندې سوچ وکړې چې یار زه به پنځه کاله د خپلو بچو دپاره دا شی لیکم آیا تشې نارې ولې لیکې صرف په دې ټوپو باندې غولوې او که نه حقیقت څه شی پرې کول غواړئ څه مقصد ته حاصلول غواړئ د ووټ نه سوچ وکې ځکه چې بیا به هسې نه که بیا پیمانه وي او بیا دا شی واپس کېدی نه شي هر سړی باشعوره دی ښه پوهېږي چې کم قابل دی او کم نه دی قابل مونږ ته منظوره ده 8 فروری انشاءالله زمونږ ورځ ده د قومي وطن پاټۍ ورځ ده او د خوشحالۍ ورځ ده او انشاءالله دا ټول تحصیل شبقدر که دواوه ده که مټه ده که 25 دیهات دي دی کې به ټول ملګري ټول شبقدر ټول هر یو کلی هر یو دغه به خوشحالي مناوئ د قومي وطن پاټۍ په جیت باندې زه بیا هم ډېره شکریا ادا کوم ډېره شکریا ادا کوم او زه بیا هر کلی ویم دې ملګرو ته یقین ساتئ چې مونږ به سره هر سخت وخت کې هر خوشحالۍ وخت کې کلک سره ولاړ امید الله نه ښه ساتو مننه جی